سره دی x square plus 5x plus 4 is equal to 0. دا موږ ته فیکټرایزیشن میتھډ حل کول دي. سمپل فیکټرایزیشن میتھډ سره دا دی چې د اوله او دا دریم ټرم دا به ضرب کې دا چې موږ ضرب کوو د اول او دریم ټرم د دې نه زموږ سره راځي 4x سکویر. اوس موږ داسې دوه ټرمونه ګورو چې کله موږ هغې دوه ټرمونو ته ضرب ورکړو د هغې د ضرب نه دا راشي او هغه دوه ټرمونه چې کله موږ جمع کوو د هغې نه دا میډل ټرم راشي. نو داسې چې کله موږ دوه ټرمونه وکتو نو زموږ سره یو 4x او بل x نو دا دواړه ټرمونه چې کله موږ ضرب ورکړو د دې نه 4x سکویر راځي او چې کله دا دوه ټرمونه جمع کړم نو د دې نه 5x راځي. نو بیا به دا دوه ټرمونه راواخلي او دا به د 5x په ځای باندې ولګي. نو سولوشن به زموږ سره داسې شي چې د x سکویر په خپل ځای راکوز شو دلته به زموږ سره ولګي دې په ځای باندې به ولګي x پلس 4x به ولګي او پلس 4 په خپل ځای ولګېدو. اوس دې دوه ټرمونو ته ګورو په دې دوه ټرمونو کې زموږ سره کامن دی نو مطلب د دوه ټرمونو کې x دلته هم راغلی x دلته هم راغلی د دوه ټرمونو نه x ته وباسه کامن دې ما وباسو نو دې نه یو x ووتو نو دلته صرف یو x پاتې شو دلته یو x ووتو نو صرف 1 پاتې شو زموږ سره په دې دوه ټرمونو کې دلته 4 کامن دی 4 دلته وباسه نو دلته 4 دې ځای کې نه ووتو نو x پاتې شو دلته نه 4 ووتو نو 1 به پاتې شي از ایکول ټو 0. اوس که دې دوه ټرمونو ته ګورو یو ټرم دا دی یو ټرم دا دی په دې دوه ټرمونو کې x پلس 1 دلته هم دی x پلس 1 دلته هم دی دې x پلس 1 ته بهر وباسه کامن نو x پلس 1 دنه وروغوتو نو دلته صرف د سره x پاتې شو پلس د سره 4 پاتې شو از ایکول ټو 0. اوس زموږ سره یو ټرم راغلی x پلس 1 دی یو فیکټر زموږ سره x پلس 1 راغلی بل زموږ سره x پلس 4 راغلی. اوس چې کله داسې دوه انسي راشي چې هغه دواړه پراډکټ زموږ سره 0 برابري یا به دا 0 برابري یا به دا د 0 برابري. مطلب د دې خبرې دا دی که چېرته دوه انسي ستا سره په ضرب کې 0 برابر راغلی د دې خبرې مطلب به دا وي چې یا به دا د 0 برابري یا به دا د 0 برابري ایدر یا به دا x پلس 1 زموږ سره د 0 برابري او یا به زموږ سره x پلس 4 دا به د 0 برابري. نو اوس زموږ سره x ویلیو که موږ معلومو نو زموږ سره پلس 1 دی سره پازیټیو دی دا که موږ د ایکویشن هغه طرف ته اړو نو دا به ویلیو نه ساین به د چینج کېږي دا به شي ماینس 1 نو د x ویلیو زموږ سره راغله ماینس 1 دغه شان دا پلس 4 دی موږ د x ویلیو معلومو نو پلس 4 دی خو راوړه دا به شي ماینس 4. نو زموږ سره د هغې ایکویشن چې کوم سولوشن راووتو سولوشن هغه زموږ سره داسې راووتو سولوشن سیټ از ایکول ټو ماینس 1 او ماینس 4 دا زموږ سره د کوادریټک ایکویشن د سولوشن دی. کوېسچن نمبر 2 زموږ سره دا دی دا موږ راکړی دی x ماینس 3 هول سکویر از ایکول ټو 4 راکړی دی دا موږ ته چې دا فیکټرایزیشن میتھډ سالو کوي نو موږ که اول وګورو نو دا زموږ سره د کوادریټک ایکویشن په جنرال فارم کې دی نه دا موږ جنرال فارم ته راولو نو که دلته زه وګورم دا د ما سره یو ویل نون فارموله ده تاسو به نام کې ویلي ده x دا زموږ سره داسې چې a ماینس b هول سکویر دا زموږ سره برابري د a سکویر ماینس 2ab پلس b سکویر دا زموږ سره ده. نو که زه دغه فارمولې اپلای کړم نو a زموږ سره دا دی او b ستا سره دا دی نو دا به شي x سکویر به شي ټیک شو بیا ورپسې ماینس به ولګي 2 ټایم a نو a ستا سره x دی بیا b ستا سره 3 دی بیا به پلس b سکویر نو b ستا سره 3 دی نو 3 سکویر به واخلي از ایکول ټو 4 زموږ سره راغلی دا که موږ سمپلیفای کړو دا به شي x سکویر دا د سره ضرب شو نو دا به شي ماینس 6x راغلی او دا چې 3 سکویر وایي دا به 9 شي از ایکول ټو 4. اوس هم دا زموږ سره جنرال فارم کې دی ځکه په جنرال فارم کې زموږ سره د کوادریټک ایکویشن زموږ سره دا دی چې ax سکویر کوادریټک ایکویشن زموږ سره جنرال فارم داسې دی ax سکویر پلس bx پلس c از ایکول ټو 0 رایټ دا ته زموږ سره 0 دی نو موږ دا 0 پاتې کړو نو دا 4 به دې خوا راشفټ کړي x سکویر ماینس 6x پلس 9 دا 4 چې دی خو را به شي ماینس 4 از ایکول ټو 0 زموږ سره راغلی x سکویر ماینس 6x پلس 5 9 ماینس 4 درې کوم سره پلس 5 پاتې شي از ایکول ټو 0. اوس د فیکټرایزیشن رول دی اپلای کا زموږ سره سمپل دی چې اوله او دویم ټرم ضرب کا نو دا چې موږ ضرب کوو دی راځي 5x سکویر راځي. اوس په داسې دوه انسي وګورئ چې کله موږ هغه جمع کوو د هغې د جمع نه چې کم دی ستا سره ماینس 6x راشي او دا دواړه چې کله موږ ضرب کوو دې نه 5x سکویر راشي نو که زه یو 5x واخلم او بله m x واخلم نو دې ضرب نه 5x سکویر راځي خو که دا جمع کړم نو دې پلس 6 راځي خو دلته ماینس 6x دی نو دا به زه ماینس واخلم دا هم ماینس اوس دا دواړه چې کله ضرب شي نو 5x سکویر راځي او ماینس او ماینس دا پلس شو خو دا دواړه چې کله موږ جمع کوو دې نه ماینس 6x راځي نو اګین دا ټرمونه راواخله دې ماینس 6x په ځای باندې ولګوه نو دا به شي x سکویر ماینس x minus 5x
plus 5 is equal to 0. Again په دې دوه ټرمونو کې ستاسو x کامن x په دې بهر ته وباسي دا بشي x minus 1 بشي دلته دوه ټرمونو کې 5 ته نو موږي minus 5 دنه وته x رااله دا minus ته plus سره درشي دا minus راشي دلته 1 راشي is equal to 0. دوه ټرمونو کې بیا د موږ x minus 1 کامن دي x minus 1 نو د موږ سره بهر ته وځي دلته پاتې شي x minus 5 is equal to 0. was again تاسو ته ما دا خبرو چې کله دوه فیکټر د موږ سره پراډکټ نمبر او پراډکټ 0 برابر شي نو ایدر په دې کې بیا دا x minus 1 دا به زموږ سره د 0 برابر یا x minus 5 دا به زموږ سره د 0 برابر نو دا کې سوي ورمنو ونه غسر تور واړو x is equal to 1 شو x is equal to 5 شو دا زموږ سره د x ویلو راوله سولوشن به زموږ سره داسې شي سولوشن به زموږ سره شي سولوشن سیټ برابر شو is equal to 1 او 5 زموږ سره راځي دی کوېسچن نمبر 3 زموږ سره به دا ایکسرسایز کې دی x square plus 3x minus 10 is equal to 0 دا هم په فیکټرایزیشن سال کولی نو موږ وایي دا ټرم او دا ټرم به ضرب کې نو دا دوه ټرمونه چې کله موږ ضرب کوو اولنی او تھرډ ټرم به ضرب کې نو دا چې موږ ضرب کړو نو minus 10x square راغلی اوس به داسې دوه ټرمونه وګوري چې کله موږ هغه دوه ټرمونه ضرب کړو د هغې د ضرب نه دا minus 10x square راشي او چې کله موږ هغه جمع کړو د هغې نه plus 3x راشي ټیک شو که نه نو داسې دوه ټرمونه چې کله موږ وکتل نو زموږ سره یو 5 یو 2 دلته زموږ سره د سره x ولګوه دا سره x ولګوه نو دا خو چې ضرب شي دی نو 5 10x راځي خو دا سره داسې کار وکړي چې زموږ سره دا minus 10x شي نو که زه دا minus 5 دا دغه واخلم دا 2x minus واخلم نو ګوریا سره دا 2 چې 5 سره ضرب شي نو 10x minus 10x square بشي او دا 5x نه چې کله 2x لري نو 3x دا سره راځي نو دا دوه ټرمونه زموږ سره دا دي دا دوه ټرمونه راواخله دي به دې باندې دلته ولګوه x square به ستا سره برابر شي پلس دا minus 2x اول ولګوه minus 2x plus 5x او minus 10 زموږ سره راغلی is equal to 0 زموږ سره اوس دلته هم x دی او دې دوه ټرمونه کې ستا سره x دی x ته دننه بهر ته وباسه کامن چې x دننه ووتو نو دلته به صرف یو x پاتې شو minus 2 دلته به صرف minus 2 باندې x ووتو په دې دوه ټرمونو کې زموږ سره کامن x پکې کامن نه دی خو زموږ سره دا هم په 5 کېږي دا هم په 5 کېږي دننه plus 5 دی کامن وباسو دلته به x پاتې شي او دا چې یو 5 وشي دلته به 2 راشي اوس زموږ سره x minus 2 دلته هم دی x minus 2 دلته هم دی دې دواړو x minus 2 ته کامن واخله x minus 2 مې د کامن ویستو نو دلته صرف x پاتې شو او plus 5 پاتې شو is equal to 0 اوس اګین دوه ټرمونه زموږ سره راغله او دوه ټرم نمبر زموږ سره پراډکټ 0 دی نو ایدر یا دا انسه به زموږ سره 0 برابر یا به دا انسه 0 برابر نو x minus 2 یا خو دا زموږ سره 0 برابر ده یا x plus 5 دا زموږ سره د 0 برابر ده نو x به برابر شي زموږ سره د 2 مې هغه سر ته راوړو او 5 هغه سر ته به شي minus 5 زموږ سره سلوشن راووتو د دې ایکویشن سلوشن سیټ به زموږ سره شي دا زموږ سره برابر شو 2 minus 5 کوېسچن نمبر 4 زموږ سره په دغه ایکسرسایز کې دی 6x square minus 13x plus 5 is equal to 0 اگین اولنی او دریم ټرم به ضرب کې اولنی او دریم ټرم چې کله ضرب کوو نو 6 5 30 x square زموږ سره راغلی اوس په داسې دوه ټرمونه وګوري چې د هغې د ضرب نه زموږ سره دا 30 x square راشي خو چې هغه موږ کله جمع کوو د هغې نه minus 13x راځي نو که زه یو 10 واخلم او یو 3 واخلم د سره x واخلم د سره نو 10 3 30 x square خو راغلی خو دلته minus 13x راویستلی دي نو زه هم دا minus واخلم دا هم minus واخلم نو دا دواړه چې کله زه ضرب کوم د دې ضرب نه چې کوم دی plus 30x square راځي ځکه 10 3 30 او minus چې کله ضرب شي دا پلس شي نو 30x square راغلی او دا دواړه چې کله ایډ کوم زموږ سره چې کوم دی دا لایټ ټرمونه دي نو راشي minus 13x square نو دا راواخله د دې په ځای باندې ولګوه نو سولوشن به زموږ سره د دې برابر شي 6x square په خپل ځای راغلی د دې په ځای باندې به زموږ سره ولګي minus 3x minus 10x plus 5 is equal to 0 زموږ سره راغلی دلته که زه وګورم زموږ سره چې کوم دی یو په دې دوه ټرمونو کې زموږ سره یو x کامن دی بل زموږ سره 3 ځکه دا هم په 3 تقسیمیږي دا هم په 3 تقسیمیږي 3 مې دننه وویستو چې دا دې نه 3 زه کامن وباسم دلته به 2 پاتې شي او یو x دی ووتو یو x به پاتې شي دا روغ ټرم ووتو دلته minus 1 پاتې شو په دې دوه ټرمونو کې زموږ سره چې کوم دی 5 کامن دی نو 5 په دې وباسو دلته به زه minus 5 وباسم نو دا چې 5 د دې نه وځي دلته به 2x پاتې شي دا minus چې د پلس سره درو شي دا به minus راشي او دلته به شي minus 1 is equal to 0 اګین په دې ټرم او په دې ټرم کې زموږ سره دا او دا ټرم چې نمبر چې کوم دی زموږ سره کامن دی دا دې کامن وایسته دا دې ما وایستو 2x minus 1 دا مې دې بهر ته کو دلته پاتې شو 3x
minus 5 is equal to 0 was زموږ سره اګین دوه انسي راغلي دوه نمبر دي او د دې دوه نمبر زموږ سره پراډکټ 0 دی نو یا به دا ان سره 0 برابري یا به دا ان سره 0 برابري نو 2x minus 1 is equal to 0 دا به زموږ سره برابر شي یا 3x minus 5 is equal to 0 نو زموږ سره د x ویلیو معلومول دي دا 1 هغه سیټ ته شفټ کړه نو دا به شي 2x is equal to 1 اوس د x ویلیو معلومول دي دلته 2 په ډیویژن کې د دوه سیټ په صرف کې دي په ډیویژن په دوه سیټ ته ډیوایډ کوو زموږ سره دا د سره کینسل شو د x ویلیو زموږ سره رااله 1 over 2 او بل ویلیو زموږ سره برابر شي دا 5 هغه سیټ شفټ کا نو 3x دا به شي دا چې دلته ماینس 5 دی هغه سیټ دا به شي پلس 5 په زموږ سره راشي اوس موږ ته د x ویلیو معلومول دي دلته دا 3 د سره بدل کې راغلی دلته به موږ دا ډیوایډ واخلو دا د سره کینسل شو د x ویلیو زموږ سره راوته 5 over 3 نو سولوشن زموږ سره برابر شو سولوشن set زموږ سره برابر شو solution set which is equal to 1 over 2 او 5 over 3 دا نمبر 5 ته موږ دوی چې دا په فیکټرایزیشن میتھډ تاسو حل کړئ دا سیده 3x square minus 1 is equal to 4x plus 1 دا زموږ سره د کوادریټک ایکویشن په جنرال فارم کې دا موږ جنرال فارم ته اړو دا به د سره ضرب شي سولوشن به زموږ سره داسې راشي 3x square minus دا به شي minus 3 is equal to دا چې د سره ضرب شي 4x plus 4 زموږ سره راغلی دا ټول ټرمونه یو طرف ته راواړوه 3x square minus 3 دا به 4 plus 4x دی چې دې سره ته راوړه به دا به سره شي minus 4x دا plus 4 دی چې دې خوا راوړي دا به شي minus 4 دلته به سره 0 پاتې شي 3x square minus 3 minus 4 دی به شي minus 7 minus 4x is equal to 0 3x square هم سره برابر شي minus 4x minus 7 is equal to 0 دا هم سره د کوادریټک ایکویشن جنرال فارم ته وسوړل اوس په دې باندې فیکټرایزیشن کوم فیکټرایزیشن دا طریقه ده چې دا فرست ټرم او تھرد ټرم به ضرب کړي د دې ضرب نه زموږ سره راځي minus 21 x square راځي موږ داسې دوه ټرمونه وګورو چې هغه دوه ټرمونه کله موږ ضرب ورکړو د هغې د ضرب نه minus 21 x square راشي او چې هغه موږ جمع کړو د هغې نه minus 4x راشي نو بیا زه واخلم minus 7x واخلم او 3x واخلم دا دوه ټرمونه چې کله زه ضرب کوم دې نه minus 21 x square راځي او دا دواړه چې کله جمع کوم minus 4x راځي دا دوه ټرمونه به راواخلې دا به دلته ولګي دا به شي 3x square plus 3x minus 7x minus 7 is equal to 0 په دې دوه ټرمونو کې 3 او x کامن دی دا مې ترې وویستو دا نه 3 او x ووتو نو دلته x پاتې شو دا نه چې کوم نه 3x ووتو نو دلته 1 پاتې شو دې دوه ټرمونو کې 7 کامن دی minus 7 د دې نه ووتو نو دلته x پاتې شو او minus او minus ضرب شي دا به plus 1 زموږ سره راغلی is equal to 0 دې دوه ټرمونو کې زموږ سره یو x plus 1 دلته هم راځي x plus 1 دلته هم دی دې دوه ټرمونو نه x plus 1 کامن وباسه نو زموږ سره برابر شي 3x minus 7 is equal to 0 او چې کله زموږ سره دا دوه نمبر راغلی او دوه نمبر زموږ سره پراډکټ چې کله د 0 برابري د دې خبرې مطلب دا دی چې یا زموږ سره دا نمبر د 0 برابر دی یا دا نمبر زموږ سره د 0 برابر دی نو دا x ویلیو موږ معلومول دا پلس 1 هغه سیټ ته واړوه نو دلته دا پلس 1 دی چې دا ایکویشن هغه طرف ته اړوي دا به ماینس 1 شي د x ویلیو زموږ سره یو ویلیو ماینس 1 راغله دغه شان دا 3x دی دا ماینس 7 هغه سیټ ته واړوي دا به پلس 7 شي د x ویلیو معلومول دي دواړه سیټ په 3 تقسیم کړه دا د سره کینسل شو د x ویلیو زموږ سره راغله 7 ډیوایډ بای 3 زموږ سره سولوشن راووتو سولوشن سیټ دا زموږ سره برابر شو minus 1 او 7 divided by 3 دا زموږ سره سولوشن راووتو x into 3x minus 5 is equal to x minus 6 x minus 7 دا موږ راکړه دی سولوشن سمپل دا دی چې دا اول موږ جنرال فارم ته واړو د کوادریټک ایکویشن نو دا خو زموږ سره سمپل سولوشن به دې برابر شي زموږ سره دا x د سره په ضرب کې دا به شي 3x سکویر دا بیا د سره په ضرب کې دا زموږ سره به شي minus 5x او دې کې به زموږ سره دا دوه ټرمونه د ضرب موږ داسې کوو چې دا اولې انسان د سره ضرب x minus 7 سره واخلو بیا minus 6 دا x minus 7 سره مو واخیسته ٹھیک شو دا x minus 7 سره او سمپل دا 3x سکویر minus 5x په خپل ځای ولګېدو دا چې د سره ضرب شي دا به شي x سکویر
دا چې د ضرب وشي ماینس 7x دا چې د ضرب وشي ماینس 6x دا دواړه چې ضرب کړي نو پلس به راشي او 642 3x سکویر minus 5x is equal to x square دا minus 7x minus 6x دا به راشي minus 13x plus 42 دا ټول ټرمونه دې طرف ته راواړوه نو موږ سره به شي 3x square minus 5x دا x square دلته پلس ته دي خو راوړي دا به موږ سره minus x square به شي دا minus 13x ته چې دي خو راوړي دا به plus 13x شي دا plus 42 دا چې دي خو راوړي دا به شي minus 42 is equal to 0 3x square دا 3x square دا یو x square minus کړه دا ستاسو پاتې شي 2x square او 13x نه 5 minus 5x لري کړه نو سره به plus 8x پاتې شي او minus 42 is equal to 0 دا لکه زموږ سره چې کوم دا اکویشن زموږ سره به 2 ډیوایډ کړه 2 چې موږ دا ډیوایډ کړو دا 2 2 سره لاړو 2 1 2 4 رالی او دې نه به راشي 21 موږ سره راووتو x square plus 4x minus 21 is equal to 0 زموږ سره رالی اوس پر دې موږ فیکټرایزیشن کوو فیکټرایزیشن دا طریقه ده چې دا او دا ضرب کړه دې نه چې موږ ضرب کوو دې راځي minus 21x square اوس دا چې دوه ټرمونه کله چې وګورو چې موږ هغې له ضرب ورکړو د هغې له ضرب نه minus 21x square راشي چې هغه موږ جمع کړو plus 4x نو که زه 7 واخلم او 3 واخلم نو دا ماینس ځکه واخلم دې دواړو چې موږ ضرب ورکړو د دې ضرب نه minus 21 square راځي او دا دواړه چې جمع کړو نو 4x راځي دا به شي x square په خپل ځای ولګېدو دلته به شي minus 3x او plus 7x minus 21 is equal to 0 دې دوه ټرمونو کې ستاسو x کامن دی دې نه به وځي x minus 3 دا دوه ټرمونو کې 7 کامن دی مطلب دا 7 ډیوایډ کېږي دې به plus 7 وباسو دا به شي x minus 3 is equal to 0 دې دوه ټرمونو کې اګین هم سره x minus 3 کامن دی نو x minus 3 چې کله موږ باسو دلته پاتې شي x plus 7 is equal to 0 اوس چې کله زموږ سره دا دوه ټرمونو پراډکټ د 0 برابر شي د دې خبرې مطلب دا دی چې یا دا نمبر زموږ سره د 0 برابر دی یا دا نمبر د 0 برابر دی مطلب د دې خبرې دا شو که چېرته دوه نمبر پراډکټ د 0 برابر دی د دې خبرې مطلب دا دی چې یا x minus 3 د 0 برابر دی یا x plus 7 دا د 0 برابر دی کوم کې د x ویلو معلومول دلته minus 3 دی سیټ ته چې موږ هغه سیټ ته راځو شي plus 3 د x یو ویلو زموږ سره 3 راله او بل ویلو زموږ سره د x په دا راشي دا plus 7 دی چې دا هغه سیټ ته وړو دا به زموږ سره شي minus 7 د اکویشن نه چې بل طرف ته انسا اوړي نو هغه خپل ساين چینج کوي نو که پازیټیو نو به نیگیټیو کېږي که نیگیټیو به پازیټیو کېږي سولوشن زموږ سره راووتو سولوشن سیټ زموږ سره رالی 3 minus 7 دا زموږ سره فیکټرایزیشن میتھډ